دغه حالت ته چې خپل کور ته راشي څلور پنځه بچی دي. صدر صاحب راته رنګ وکړو چې راشه زمونږ د مارکیټ نه یو کس غوا شوی دی او د کچې ډاکوانو بوتلی دی. بس څه به وکړو څه نشته، یو استرم نشته چې مطلب موږ زه زموږ نشته چې خرڅې کور ته، دوکان هم نشته، ګاډي هم نشته. ظلم را سره کېږي، دغه ظلم دی. تاڼې ته لاړ شو، دوی وایي سکر ته لاړ شو. سکر ته به چېرته لاړ شو، چا ته لاړ شو؟ سر ما پسې هغه راغلی او باز محمد خان دی، د دوی د چوکۍ انچارج دی. ما ته ته لاړ شي سکر ته، نو زه بلته چېرته ګرځم سکر کې؟ بس پراپر دغه سی ڈی آر غواړو کنه چې کم از کم د دې چې کوم ډیټا ده، د کال ډیټا څنګه رسېدل؟ لاړ دی څه شو؟ لاړ مې نشته. څه شو؟ خدا را جتنا بھی یہ میرے بات سن رہے ہیں، چاہے وہ ایجنسیز ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے آرمی ہو، چاہے سیاسی شخصیت ہو، اس کو ہم یہ بتاتے ہیں کہ ایک ریاست میں دو ریاست نہ بنائے. ایک ہی ریاست ہے مملکت خدا پاکستان، اور دو ریاست نہ بنائے. میں آرمی کو، جتنے بھی پولیس ہے، آئی جی صاحب کو، وزیر اعلیٰ صاحب کو، اس کو بتاتا ہوں کہ یہ جو جہاں پھنسا ہوا ہے شکارپور، کرم پور سٹی، اس کے کچے کے ڈاکو کے ساتھ، تو خدا را اس کو کچھ ذریعہ بنا دے. اگر ذریعہ نہیں بناتے تو پھر جو ہے نا ہم اپنی دلسوزی بھی کریں گے، اپنے آپ کو خودکشی بھی کر لیں گے، جو ہوا وہ ہم کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گران و کتن کو شاہد خان شاہد موجود مجی رشک شیرین کوٹو کی دلت جی راغلیو زرخان چا واکړه. صدر صاحب را درنګ وکړو چې راشه زمونږ د مارکیټ نه یو کس غوا شوی دی او د کچې ډاکوانو بوتلی دی په دوکه باندې. ما وی چرته دا به ډېر صاحب جایداد یا بره دی مارکیټ خان یې، ځکه خلک د پیسو دپاره خلک غوا کوي. چې رالم صدر صاحب نه مې تپوس وکړو نو ماته وی چې الله دې په هر مسلمان ورخمیږي، د یو ټیم یو د بل ټیم نی ورزو جی. اور امنگ اکثر معشمان اغواشی د پیسو د بارہ نو پلاران منڈی وی خدل تا واقعہ بدل ادا کیس بدل لے دل تپلار اغواشی وے دے او بچی منڈی وی د پلار پا غم درد کی چپلار تم نقصان و نرسی ہو کم ڈیمانڈ تی کی راضی ورزو کور را سروی نے کتن کو دا کم محل کے چولاڑی نو دا د زرخان پراپرٹی دا یو کمرے دا دل تپ دی مارکیٹ کی کٹ پی سن خرسی غریب انسان دے خپل محنت مزدوری دے مامے سار رالو زوی دے جی ہاں تے صاحب تو وی سنگے رو خیر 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 دا سو وا کے راگلے ودا سی دا دو شورو پورز من دی 8 نومبر من دی چکم دے ماسختن ٹیم دا 7 بجو ٹیم دو خامے کی ما پسیرنگ کو چرتے مورتیز مارکیٹ کے انکار کو خپل ذکی ما چادر پسیرنگ کو لار میں لار دے ہاں جی ما تو اسی کے مورتی کار کو ما تو بیا وی وی ما تو پیسے رکھا زم سکر تے دے نو ما اور تو ما سره خو پیسې نشته مې ته سکر کې سکے ما ته نه ما ته پیسې را کو زه زمال ته زما کار دینه مې مونږ ته توې تل ته زی چاته زی چازی ته زی سکر دې دېس نه دېس نو الان کې ډیر هغه مکو خو هغه مونږ ته حل ملونه دې د وجه ورته ما هغه مونږ نشپک 100 روپے غوښتي نو مور ته پیسې لګي ورکړې مور ته 3000 ورکړي نو بیا نورې زمونږ د دامه تر مې راځي او تر زوی مې پلار مې تر زوی زما تر راځي بیا ورته نورې د نه غستې بیا غو زه تر ملو شو په دغه شپه باندې دومر ته ډیر ویلو ته تم سهل نو ویلې هر چاته بس مونږ اور پیا دي جن نو وته دي جن نو تر شکه کی مور ترنګ کو اخ اور چې لګ رانا ای کنه انا مې لګ اخ نو رشکی نا ورته مارنګ کو مشر ته ور شکه کی ناستی مو گاډی ته جمع بس رشکی نا بس هغه خرنی خبر وې دوه غینه بعد مونږ سره بیا نور رابطه ما بیت نه ده شوی سور از وشو ده د 20 دی نو تقریبا میاشي پوره شو لنن 8 تاریخ مې ته لنن بل 8 تاریخ دی دا غینا بعد بیا د هفته پورس چې کوم دی په 11 نومبر باندې مې موږ په سیده د نمبر نه کال راغې کال راغو د موږ د دراغې کال وې تاسو ته کال ما ته کال کړو او دا باقي 300 روپے هم تاسو ور کړو او دا ټول وې زم بس بر اعظم بیا وتا ته واپس ریټرن کم ها
او دا ستاسو سو دا زما ترزوی دی سکه ترزوی او سو ترزوی می دی او بیا چې کال را لنو کال کال کی دا وی چې را موږ ته 60 لاکھ روپے را کی یاد د لاشاله یو یا بس موږ د ګردې خرڅ ورڅ کو غنه خپل ریکور نه پنجابی کی د پښتو کوتا ته باکه د موږ واتس اپ باندې د ویډیو جوړ کو چې موږ د غرنګ مړ کو دغه کو نو موږ بیا غې نه بعد یو بل تر د غتم یو پیر د وکال کړي شهر اشتغه شان موږ د ډیماند راکې کې ډیماند نه نه کوي زمو مې پورا کوي نو د سره موږ هر کیسه مغه کوي شو نو بس دغه ظلم زیاتې چالو دی چې فراډ دو قتل ال توس موږ دا وای چې موجوده کم حکومت بالا دي سیاسي خلق دي سمر شدید نه تاون ته امید ساتو جدي موږ سره تاونو کی لکه چې کم از کم دا خو یو ریاست دو ریاست خو نشي جوړې ده کنه لکه موږ نه چا سره دښمنی هیڅ سم نه پفراډ دو قتل او پوره پوره انصاف د حکومت نه د چارواکو نه سیاسي دي نور دي آرمی نه سمر شدید نه غواړو چې موږ سره تاونو کې ودا کو دغه حالت ته خپل کور ته راشي سلو پنځه بچی دي پنځه شپږ بچی دا یو الګ ته لکه د سهارا د دې خوراک د دې څښاک جامه ډېر سختي ورځې چې په دې تیریږي او ستاسو ډېر شکریا ده کوم چې تاسو موږ په شاټ هغه باندې نوټس باندې راغلی او دلته موږ تم له شل منټه ټیم راکړه شهید بھائی ډېر ډېر شکریا ستاسو ادا کوم جی دویم دا یو کمرې راغله دا یو کمرې جی بس دومره لیکور دی جی دا بس څومره پیسې دومره لیکور نو بس دا خو لس لکم کای پینزم کای شلم کای خو خبردار چې درې رو اشپې ته اوس کرول تر رسیدلې جی ها اوس کرول ته اوس کرول تر رسیدلې اوس کرول تر دې دغه لته څه دیاړې مزدورې نو دې دیاړې سم نه خو بس دغه شانوې چې زمو زړه بس دومره یو 10 سکند ته موبایل ان کی زمو یو بل مشر تر دې غسر به خبرو کی ما سره و کی او دغه دم کې نه چې باقی دا تاسو دا لایټ اخلي او تاسو دا غکوي نو بیا به زه د دې غ کوم دې باقی دا ویډیو برته جوړ کو چې موږ دلته موږ ته سوکې سم نشي ویلې د موږ ور دې د موږ هر څه وباسو چې موږ سو کړه به سره بیا کو نو په دې کې موږ حیدر خان سره رابطه کړې ده نو ویم لګیا دي خو غینم دا ذاتو چې د دې کم اس کم غیم شل روزي وته پنځلس غیم سبب داسې جواب نه دراغله نو مزید چې څوک دا کیمرې په سترګه زموږ دا خبرې اوري هغه ته دا وایو چې کم اس کم کاغه پوزمو لوکل پولیس ته چې موږ سره هر قسم په ټلیفونیک ذریعہ یا په هر ذریعہ تاونو کې که زموږ دلته نور افسر بالا دي پولیس دي آرمی دا څومره ایجنسیان دي مې یہ میسج اگر کوئی افسر یا کوئی سیاسی شخصیت جو بھی ہو پشتو پہ سمجھ نہیں آتی تو میں اس کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں اسٹیبلشمنٹ کو آرمی کو پولیس کو سیاسی شخصیات کو جتنے بھی ہے کہ ہمارے ساتھ تعاون کرے ہم اس سے تعاون کی امید تمنا رکھتے ہیں توقع رکھتے ہیں اور یہ آپ نے سب اس کا کیمرے کے ذریعے اس کا گھر بھی دیکھ لیا اس کا ٹوٹلی دو مرلے گھر ہے اور اس کا ایک مہینہ ہوا ہے ابھی تک غائب ہے 6-7 بچے ہیں اس کا جو ہے نا پیٹ پالنے کا کپڑے وغیرہ اخراجات اس کا کوئی اور وجہ ہے نہیں بس یہ ایک ہی بیٹا ہی یہ کر لیتے ہیں خدا را جتنے بھی یہ میرے بات سن رہے ہیں چاہے وہ ایجنسیز ہو چاہے پولیس ہو چاہے آرمی ہو چاہے سیاسی شخصیت ہو اس کو ہم یہ بتاتے ہیں کہ ایک ریاست میں دو ریاست نہ بنائے ایک ہی ریاست ہے مملکت خدا پاکستان اور دو ریاست نہ بنائے میں آرمی کو جتنے بھی پولیس ہے آئی جی صاحب کو وزیر اعلیٰ صاحب کو اس کو بتاتا ہوں کہ یہ جو جہاں پھنسا ہوا ہے شکارپور کرم پور سٹی اس کے کچے کے ڈاکو کے ساتھ تو خدا را اس کو کچھ ذریعہ بنا دے اگر ذریعہ نہیں بناتے تو پھر جو ہے نا ہم اپنی دلسوزی بھی کریں گے اپنے آپ کو خودکشی بھی کر لیں گے جو ہوا وہ ہم کر لیں گے بہت شکریہ خارص اپلار خورے دا کچے ڈاکوانو تو رسیدو اس پس کے غریبیم دا ڈیمانڈم گھٹتے شپیتلا کا بس سب کو سب نشته یو اسرم نشته چې مطلب موږ زه زموږ نشته چې خرڅ ګورته دکان هم نشته گاډی هم نشته ظلم را سره کیږي دغه ظلم دی تانه تلر شو دیوي سکر تلر شو سکر د بچر تلر شو چا تلر شو سر ما پسې غره غلو باز محمد خان دی د دې چوکې انچارج ما ته تلر شو سکر ته نو بل ته چرته ګرځم سکر کې اوس پر پردا اب سی ڈی آر غواړو کنه چې کم اس کم د دې چې کم ډیټا د کال ډیټا څنګه رسیدلې څنګه تلې دي نو موږ تاون غواړو دا نه شي مطلب موږ دې سره زیاتیات دي پولیس سره غدي تاون ته وړو موږ سره تاونو کی دوی هر څه کوي چې کنه سی ڈی آر دې روي روزنام چا دا هغه دی وشي نو هغه نه بعد بس هغه دوی دې خپل کوم چې فراسسته قانوني
ادي پورا کی نو بس مونږ مطمئن یو بس انشاء الله یار نه درکړې نه سم نشته جی سم نشته هیڅ سم نه راکای مونږ دوی تاسو بزې سکر تا نو زه مزه خدل 1500 روپے ورځ غټم چې زه غټم دل ته مرونه خو دی خوري کني ناس یو بس پراپر دادی چې مطلب کم چې غدي کنه رولز دی غي باندې لکه مونږ تاون ته وړ پولیس نه زمون سره رولیو کی تاونو کی دغه کور د فریاد تاسو ورې دی بس دغه تواغت ساتو تو کوت ساتو چې سمره خلک دی دلتا ادارې مشته خو زه نه پوهېږم چې یاره عوام د مهنګۍ سره مخ دي بچو ته رزق وګټي جامه پیزارو کی ډاکټر وکي او بیا په غوا کې یقینا دا کوم کس چې غوا کړی دی د پیسو د پاره نو هغه صرف او صرف پرشکه کې د دې یوې کمرې خاوند دی چې دونی مې مرلې ځای دی په دې کې دغه یوه کمره ده او د هغه نه ډیمانډ کیږي د 6,50,000 اوس کروڑ ته ورسېد امیر صاحب د کروڑو ډیمانډ کیږي خو چې دا کچې ډاکوانو ته حکومت ولې ناکامه دی دغلته د حکومت لاس ولې نه رسي حکومت ولې ناکامه شو چې یو ډاکو راباسي په مخه دا کیسونه کیږي د ډیرو پښتنو سره مخکې هم دا کیسونه راغلي چې د دلته ناغوا شي بیا د پیسو ډیمانډونه کیږي او دغه ډاکوان د کچې چرتم چې فیسبوک یا میډیا ګوري نو د کچې د ډاکوانو د وجې نه د دغه مظلومانو ویډیوګانې جاری کیږي صدر صاحب را سره ولاړ دی صدر صاحب سب وایي په دې اول خو ستاسو ډېر شکریہ ادا کوم شاید لالا الله هم خوشحاله کړم بل دا کسان انتهایي غریبان دي هیڅ قسم وسې نه کیږي زه خپل ڈی پی او صاحب ته د ڈی سی ته ډسټرکټ نوشهر انتظامیه ته خواست کوم چې د سره رولی کی سپورٹ سر ہوگی تو مسئلہ ختم ہے السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسم رو رے ہاں جی ماں مشرور دے ستا مشرور ہاں ہاں منگاڑی لمبو دے اسٹاف کی ہاں جی لاڑا نا دا شیرین کوڑا جی جی اور ڈیر غریبان جی جی ہاں دس پک 100 روپے ہو گٹھو بس دورہ دے پیلا گزارا ہوشی دا بس کی گی ڈیمانڈ ہو ڈیر زیاد تے کروڑ روپے بد کم زیاد راضی کروڑ خاموش پیتا کالا کی ہم جی نش پیدا کولے ہاں بس اللہ دے رحم کی نو سویل غواڑی خلق دی گوری سوختنا کی سوختنا دا کو جو حکومت تم دا کو جو من سر تا ہن کئی پورا پورا عوام تم تا من دا کو جی من دیر غریبانا نی وے سوسم نے کی او دا من مشرور دا پلارم نہ لگا اورم نو پلارم نہ لگا سوری چ پلار روکی ہاں دا دی رونو دی خارسا جی سنگے دخی اچھا تسنگے خی لار دې څه شو لار مې نشته څه شو نو بس دوه درې خبرې وسره وکړه څه نه وایي کاکا څه نه وایي ښه تا ته څه نه وایي ځه کوډ تلې پلار دې کله تلې ابو دره وان سونو ټیم شو بچي نو میاش میاش شو خپې پسی او په ټلیفون خبرې کی د دیوالت سره ما سره کوي چې یو بل مشه تر نه دا سی کړه ټوټه دوه پیر کال کړي دا دوه پیر هغه تا کړي یو پیر ما تا کړي زبا د حکومت اعلی چارواکو تدا ګلالي مخه تا کې دما چې دا ما شومان د پلار نامه چې اورینو جړا د وسلګي دي د غرور همیشه منګلی دي لیدي چې پلار د بچی د پاره منډه وي چې بچی اغواشی خونن دلتا بچی د پلار د پار آواز چوتی او بیا د انتظامی نه گیله منم دی چې تاون ور سره نه کیږي او دلتا حیران هم شي انسان چر دا ډاکوان د کم زند راځي دا څومره طاقتور ډاکوان دی چې په زرګه او خلک اغوا کړل او دغه ډاکوان تر اوسه پورې د قانون په پنجه کې رانلل چې د دین دا مظلومیان بچي دلتا په هر قدم کې او سوال چتیږي چې څومره طاقتور دی دا ډاکوان حیران په دې شي انسان چې ډاکو په ټلیفون رابطه هم کوي دلته لوکیشن هم ټریس کیږي د هغې باوجود هم ډاکو ته انتظامیه نه رسي دغه مجرمان نه گرفتاریږي چې دا مظلومان خپلو مزدورۍ له لاړ شي ولته اغوا کی او بیا بچی په سرو سترګو جاړي او دمکیانې ورکوي آخري دمکی صدر کړې ده خارسا ویلال به کو ګردې وتی وباسو او سونه پیسې یاري پلاش پته اوس کروڑ شو پلاش پته لګوي ورس تورز زیاتی کې ډیمانډ ته 1500 وسنه کیږي مونږ 1500 بوس نه کیږي ترڅو چې مونږ زکار کوم نو ماخه مم دارونه خو اندو خوري کنه ناس به یو نمبر د څه ده خارزه 0315 9115 855 بیا وای 0315 9115 855
کتون کو او انتظامیه تبویم چی دادی مظلومانو سرودری گی و دادی دفلار در آزاده دو کوشش شو کی بیا آغا سیاست دانانو تبویم چی کم وس لری دغزه تا پهنچ لری دادی نمخکم کیس اس راغلی چی آغا مظلومان را آزاد کړي او دلته خپل مور او پلار لرا اوستینو دی بچیانو تم د دوی پلار پکار دی زکه هغه د دوی د سر سورې دی د دې کور جرند ده کاغه ژوندې نو د دې کور جرند بچلیږي او د دې بچو پسترو کې بوخ کې نه مهرباني وکي چې دې ماشومان ته خپل پلار ملاو شه دې سره ماشد خان شهید اجازه راکې ته الله فامان